دا ورو سوال کړی دی چې کله یو سړی ماسپښین مانځه ته ودرېږي نو دا نیت به ورسره وي په زړه کې چې یعنې زه فرض لمونځ کوم د ماسپښین که نه زه د ماسپښین لمونځ کوم او بله دا چې دا به ورسره په زړه کې راولي چې زه څلور رکاته کوم د جمعې سره یې کوم دا ټولې خبرې به په زړه کې راولي که نه الجواب دا خبره زه تاسو ته وکړم ډېره فایده منه نیت په عباداتو کې هغه عبادت دی چې دا ډېر څه ته ضرورت نه لري ډېر اسان عبادت دی یعنی څه دې لپاره ډېر څه کول نه دي په کار خو دا دې بعضو خلکو ځان ته په خپله ګران کړی دی لکه خصوصا هغه خلکو کم چې په نیت باندې تلفظ کوي یعنی په ژبې سره نیت وایي دوی خو ځان ته سم ګران کړی دی ځکه چې نیت مې کړی دی زړه د اخلاصه دا به ورسره وایي زړه د اخلاص څلور رکاته دا به وایي ماسپښین لمونځ فرض لمونځ دا به ورسره وایي کعبې ته مې مخ دی نو دا به ورسره وایي په دې امام پسې شاته نو دا به ورسره وایي نو اوږده پړپړه د اوږده غټه کیسه یې جوړه کړې اوس دوی ته دا مسله ګرانه ده ځکه چې هر څه به یادي اوس که نفلي لمونځ کوې نو د هغې دپاره به بیا څه وې نفلي لمونځ کو دوه رکاته زړه د اخلاصه قبلې ته مې وخت هلته بیا دا کیسه کې دغه ته چې ودرې جنازې ته نو څلور تکبیرونه په دې مسلمان باندې دا حاضر وخت او دا جنازه دلته به دا قصه کې هلته به د اختر په منځ کې بیا جدا قصه کې هلته به ټول تفصیل هلته بیا بیانې حالانکه دا ډېر اسان کار دی ډېر اسان کار دی یو مسلمان راغی منځله لکه درور وایي زه ماسپښین منځه ته راغلم زه د ماسپښین منځه خبره به وکړم راغی نیت دې په زړه کې چې زه د ماسپښین لمونځ کوم او جومات ته روان دی ها دی چې دې جومات ته روان دی د نیت سره دی به امامتي کوي دی به امامتي کوي دی به امامتي کوي تاسو دې تاسو لمونځ له اوس راتلئ ماسو ته منځله ټول امامان یي څه روان وي نه اخ وروسته شو ته چې منځله را روان یې اخو صحیح شوه امام به امام پسې به یې کو دا نیت شو دې ځینه خو ستا نیت جوړ شو صحیح شو ماسخوتن لمونځ یې کو بس پوره شو دا نیت دی سره اوس وري د ماسخوتن دا لمونځ پنځه رکعت دی څه وي نو دا څلور ویل به کې ضروري او په زړه کې به لازم دا څلور رکعت راولي نه زه د ماسخوتن لمونځ کوم امام پسې شاته زه ولاړم امام پسې شاته ولاړم دا واضحه ده زه چې په دې دروازه شاته رانووتم دا د امام دروازه نه ده زه راغلی دیلم چې زه به څه یمه مقتدي به یمه نادرن کیدی شي که چېرته امام رانه شي او څوک ما مخکې کي هغه به م تا ته زه خپل ځان پته یي ته د مخکې کېدو لایق یې او که نه هغه به م تا ته واضح یي اوس که یو سړي ته د خپل ځان پته یي نو هغه خو د سره دغه نیت کولی نه شي چې لازم به چېرته څه شم په سپیکر کې لمونځ وکړم زه به امام شم دته خو څه مشکل نشتی اوس هغه تکړه مسلمان چې کوم ودرېږي او هغه ته د قرآن تلاوت ورځي کیدی شي نو خو صحیح شو دغه ټیم کې زړه کې رالو چې زه اوس امام شم دې چې دې سپیکر ته مخې ته شو ولې مخې ته شو امام شو که نه نو څه ضرورت دی چې اوس دا په زړه کې راوله او بیا په خوله ووایه او زه امام شوم دې چې ور مخکې شو د نیت کړی زه امام یم دا خلک چې شاته ولاړ دي صفونه برابروي د دوی نیت دا دی چې موږ مقتدیان یو بیا چې دوی په دې امام پسې ودرېدو کوم منځ ته راغلی ویل ماسخوتن لمونځ کوم الله اکبر څلور رکعته دې ونه وي خو ماسخوتن لمونځ څلور رکعته دي درې رکعته خو د ماسخوتن لمونځ نه کیږي ها په سفر باندې ته دا اول نه ستا اراده ده چې زه لمونځ قصر کوم ځکه چې زه په څه یمه زه په سفر دا نیت دی او قصر څو رکعته دي دوه رکعته لکه اوس ته په جومات کې ناست یې مازدیګر مانځه ته ډډه یې لګولې ده او اقامت وشو قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة او ته ودرېږې په صف کې ځای برابرې او ځان له ځای ګورې امام به څه به دا نیت شو که دا څه شو دا نیت شو نو الحمدلله دا نیت لکه څه داسې یو غټه کیسه نه ده چې دا به جو څنګه او دا به څنګه ته چې
ته چې اوس رالی ماسوته منځله په ما پسې ریشا ته مونځ کو په امام پسې شاته نه ولاړ که په پیري پسې بلا پسې شاته ولاړو نو دا په خوله ویل چې په دې حاضر امام پسې ته چې دې جومات کې ولاړې خو په دې امام پسې ولاړې داسې کېدای شي چې یو سړی دې زموږ په دې جومات کې ولاړې او نیت یې په هغه بل پسې تړلی هغه خوا چې کوم جومات دی خو په دې حاضر امام پسې به یې تړي او چې مونځ کوي نو مخ به کوم طرف ته کعبې ته به وي که نه به وي که نه بل طرف ته به مخ کړی دا ټولې خبرې په زړه کې دي نو دا رول غریب وي چې زه به پکې دا څلور رکاته په زړه کې راولم او که نه به راولم تا چې دا چې ماسپښین منځ ته ودرېدې ماسپښین مونځ څلور رکاتې دي که په جومات کې ولاړې دا واضح دی چې ته په امام پسې شاته کې او په دې امام پسې کې دا کوم چې تا نه مخکې ولاړ په ده پسې او کعبې ته دې مخ دی دا واضح دی بس ختمه شو دغه شان سنت هم دي لکه اوس ماسپښین لمانځنه به سنت څو دي دوه او دوه ورسره او دوه ورسره دا سنت غیر مؤکده دي تا چې کوم څلور یاد کړو هغه بعض روایتو کې د هغې ذکر راغلی خو هغه غیر مؤکده دي عام سنت چې دي هغه دوه دي د ماسپښین لمانځنه بعد ته چې ماسپښین لمانځنه بعد ودرې چې زه سنت کوم هغه چې ماسپښین لمانځنه بعد دي واضح دي څو رکات دي شپږ لس رکات دي نه څو رکات دي دوه بس ماښام منځنه بعد سنت څو دي دوه ماسوته منځنه بعد دوه سهار منځنه مخکې دوه نو د عدد ذکر کولو ته ضرورت شتي نه واضح ده سهار سنت زه نن څلور رکاته کوم کیدای شي نیت مې کړی زړه د اخلاصه د سهار د سنتو شپږ رکاته قبلې ته مې مخ الله اکبر کیدای شي نشي دا مو هیڅ دقه د دوه رکاته دونه زیات نشتی الحمدلله دا مسئله څه ده ګرانه که اسانه ده اسانه ده